قسم چې دی یو رور سره ملاو ما او غینه پس چې دی دا غو ستوري درته به ما سلام علیکم او ویلکم ټو پاکستان السلام علیکم مرګرو منصف خان یو زلبیا ته اوستا په خپل نوی ویډیو کې هر کله وایم کتونکو نننې ویډیو چې دا ډیره انټرېسټینګ کیدو والا ده او ډیر زبردست نیوز چې دی زته اوستا سناو ما دلته کې زه دا وخت پینډی کې موجود یم پی ایس ایل چې دی شروع دی نن د جمعې ورځ د اتم تاریخ دی او د پېښور زلمی او د کویټا میچ دی دا وخت سټیډیم کې شروع دی دوستانو اوسم چې دی یو رور سره ملاو ما او غینه پس چې دی دا غو ستوري درته به ما نو پیلا چې دی اغه رور سره ملاوي ګو السلام علیکم او ویلکم ټو پاکستان نو دا برادر تاسو ګورئ دا چې دی دا وخت د دوبۍ نه رالو پیلا چې دی پی ایس ایل میچ د پاره دنه ورغلی اوس چې دی روته پېښور سپورټ د پاره او دینه پس چې دی دوی به کور ته ځي رور جان پیلا خپل نوم وایي جی مازی افتخار احمد افتخار احمد او تاسو د دوبۍ نه رالی نو کور ته بات کی او میچ لا پیلا د دې سو وجه دا یاره سبا زبانه فلیټ وو مې کینسل کو دي د پاره مې چاول و میچ ګورم او بیا بزم کور ته او اوس مې میچ ونه ګورم نو په پټه غتره دی ته مې ویلې مې میچ سره بس دا ویډیو باغه یو ګور او بل خبر را ته داو کوي کنه کم ټیم چې دې سپورټ کوي او په ټیم کې کم کس د ټول نه زیاتم خوښي سپیشلی خو پېښور سپورټ کوم موږ او په پېښور کې بابر اعظم سپورټ بابر اعظم دا دی وجه سره بابر اعظم سره د امینه د سوجي یاره په دی وجه باندې مخته چې بابر اعظم د لاس اعظم په ټول ملک کې چې کم دی په ټول دنیا کې سوري زمونږ د ملک ایمیج خو ایمیج ښه شوی دی او روخانه شوی دی خا تاسو به یقین ناراضي چې دا منصف چې دی دروغ وای اوس بارزو چې تاسو حالاتو خیمه چې واقعي دا پی ایس ایل میچ کته د پاره فرندز دا وخت چې مونږه روډ تر ووته افتخار به را سره هموم دی دا وګورئ دغه ماسپوتنه ټیم دی روډ تا وګورئ دغه کا ګراوند دی میچ یو کتلو اوس رو وتلو ټول سټوري ما الریډي تاسو ته ویل د کرکټ داسي شوقیان په دې ملک کې شتره تاسو کتلو نو بس د تمونګه په دې باندې چې دی د 21 تو په سلامي پېښ کاو چې دی داسي کار کړی دی لګر اړانا د شي دغه مکمل سلوټ کوي بیخي چې دی د تمونګه د 21 تو په سلامي پېښ کاو دی چې داسي کار کړی دی او کور کې اوس په پته نشته لري دی ویډیو نه بچي دی غي دم پته ولګي نو افتخار به سه د خطرې غنټي قوم نه د بچاو کړي کنه اس نه څوک زور وري ګوري ها بس دا سټوري ولې افتخار به چې دوبۍ نه رالې ډایرکی میچو کتل دینه پښې دی کور ته بزي نو ویلکم ټو پاکستان شکریا جی ډیر مننه سلام علیکم مونږ د چې دی برادر اخره کې د دوبۍ چاکليټونه سپیشل چاکليټونه هم راکړل نو پدی باندې ډیر شکریا مدا کوم جی ډیر مننه چې دا داسي خسته چاکليټونه مونږ ته راوړل او راي کړ او دې کې چې دې زم قسمت شې وو او تاسو برادر ټوله کی سواوري دره داسي شوقیان د کرکټ هم مشته دي نو انبیلیویبل او یقین مې نه راتلو خو تاسو مو قتل او مونږه مو قتل نو زه هم حیران شوم او یقینا چې تاسو به هم حیران شوی امید لرم دوستانو چې ویډیو به خوښ شي او کو ویډیو خوښ شي ویډیو لایک کړئ مخکې شیر هم کړئ او کمنټ پی ضرور وکړئ او اوس په زتا سنا په دیولا کې دلته اجازه غواړم ان شاء الله په نیکسټ ویډیو کې بیا ملایوي کو تر هغه پورې مال اجازه راکړي دلوی الله پامان کو د دوبه چاکليټونه خو ډیر خېسته دي او څنګه ښکاری خېشته د ښکاسي خونم خسته دي ښا